السلام علیکم، زه ارشد قیوم او تاسو کوسو ارشد در سمن یوټیوب چینل. نن دا ویډیو چې کومه د مسافر لپاره چې کوم خپل ملک نه بار پاتې کیږي او هغه مثلا کلی ته کال کول غواړي په ایمو باندې واتس اپ باندې، نو هغه تاسو ته خپاته چې د ممنوع ده نه کی بین دا باندې، نو هغه لپاره یو وی پی ان چې هغه په ذات خود مو خپل استعمال کړي صحیح کار کوي. خو یوه خبره سره نوٹ کو، دا په یو ای کې قانون په مطابق وی پی ان استعمالول دا بالکل ممنوع ده. صحیح ده؟ هغه شي دپاره ممنوع ده چې کوم شی په یو ای کې بین ده، مثلا واتس اپ کال کول بند ده، ممنوع ده داسې کې نه هغه ته په وی پی ان باندې اکسس کې او کال ورباندې کوي، نه دا د تا دپاره ممنوع ده. نو زه تاسو ته یو وی پی ان ښیم چې هغه انسټال کو او استعمالو، هغه سره تاسو ښې طریقې سره کال کولی شو. نو اول به څه وکړئ، موبایل به راواخلئ، پلی سټور ته به ورشئ. پلی سټور کې به د سرچ بار کې به ASE سپیس وی پی ان دا به ولیکئ او سرچ به کړئ. ډایرکټ رډیږي. صحیح ده؟ سرچ وکړئ، دا انسټال بټن ده، د شین غونې کتل شي، دا دې باندې به کلیک کړئ. ها انسټال شو، دا به اوپن کړئ. لوډینګ کوي لګیا. صحیح ده؟ بس نارمل دا ګو لیکل ډایرکټ په دې باندې کلیک کړه. لکه چې دا ایډورټایزمنټ راځي دا ونه کینسلوم بیا. ها دا اوس لګیا کنیکټ کیږي. ها د کنیکشن ریکویسټ به درته راشي، دا به اوکې ووایي. دا کنیکټ شول. صحیح ده؟ نو دغه طریقې سره تاسو واتس اپ او په ایمو باندې خپل ملک ته کال کولی شو. دا ډېر زبردست وی پی ان ده، یو ورته ټرای وکړو، استعمال وکړو، انشاءالله څه فایده به یې درته ورکړي. او اخري کې درته بیا وایم چې دا په یو ای ګورنمنټ کې قانون کې دا دي چې وی پی ان استعمالول دا غیر قانوني ده. صحیح ده؟ اوکې، السلام علیکم. ها که دا ویډیو مو خوښه شوي نو در سره دا چینل سبسکرایب کو، لایک او شیر کو. ډیره مننه. السلام علیکم.